د سودان امنیتي ځواکونو نن په مرکز خرطوم کې په هغو اعتراض کوونکو ډزې وکړې او لږ تر لږه 9 کسان یې وژل چې د دفاع وزارت مخې ته راغونډ شوي وو. په سوریه کې د بشري حقونو په یو رپورټ کې راغلي چې د آزاز په ښار کې په یو جومات او د ګڼه ګوڼې په یو مارکېټ ته نږدې د موټر بم په چاودنه کې 9 تنه وژل شوي دي. د چین د دفاع وزیر وی فینګ د یکشنبې په ورځ وویل چې 1.5 کاله پخوا یې د بیژنګ په تیانامین واټ کې د ولسواکۍ په پلوي د یوې مرګونې مظاهرې ځپل سم کار و. د امریکا جمهور رئیس ډونالډ ټرمپ په رسمي سفر برټانیا کې دی. هغه به د برټانیې د شاهي کورنۍ میلمه وي او د ګوښه کیدونکي صدراعظم تریسا می سره به هم خبرې وکړي. او په تایلند کې چارواکي وایي چې د یکشنبې په ورځ د بینکاک په یو مزدحمه مارکېټ کې د اور لګیدنې له کبله په زر مکعبه مځکه کې کوچني جوړ شوي دوکانونه سوځېدلي او له منځه تللي.